عزانو بل خبر ادا د چی شعبان میاست ده د شعبان میاست دا ډیر پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای تاسو د شعبان میاست ډیر ششماری میاست کله راو خطل او کله دا میاست ختمیږي ولی چې دا حساب تاسو سم وکي شمار سم وکي د روزه د میاست بیا کوم چې ابتدا د اخره خرابېږي نه نن روزه کم کې نه کم روزه نو که چې ما تا ته د شعبان د میاست اورج را معلومه شي بیا مشکل نشته او د الله رسول به ډیر روزه پکې نیولې د الله رسول به ډیر روزه پکې نیولې حتی بیا عائشه صدیقه وایي چې موږ به دا خیال شو پیغمبر علی السلام به دا روزه ګر سره نه پریږدي بیا موږ به دا خیال شو چې پیغمبر اسلام به دا روزه بیا ګر سره نه پریږدي او پیغمبر علی صلوات و سلام به په دغه میاست کې د روزو ولې روزه را روانه ده د روزه تیاری ده لکه کښنی بچی چې موږ منځله راولو موږ سبا دی لوی شي منظور باندې پرسی نو دی به عادت سوی په دې خبرو باندې د روزه میاست را روانه ده و دې روزه ته به ځانونه څه کوو هغه به عادت کوو په خبره ده د عزیزانو په دنیا کې څه خبرې داسې دي چې هغه فرض دي پاکې نه ماته اختیار نه تاته اختیار چې یوه خوا او بله خوا ته سو څه خبرې سنت دي په هغه کې زه اختیار نه لرم ته اختیار نه لرې چې سنت له مابین زه وباسو څه نپل دي په نپلو کې ماته هم اختیار دی د کولو و تاته هم اختیار دی د کولو و ماته هم اختیار دی نه کولو و تاته هم اختیار دی د نه کولو صحیح سلو وس دغه شعبان چې کوم دغه پنځلسه بولي شب براءت چې کوم بلل کیږي دا پنځلسم چې کوم بلل کیږي د شعبان کوم ورځ د کله ده کله نه ده نن خو د جمعه ده زما په خیال سره نن دولسم و صحیح سو نو د جمعې سه حساب ته یې ولګوي هلته بیا کومه ورځ جوړیږي په افغانستان کې ګوندې کېدلی شي هغه میاشت کې یوه خوا بله خواته خبره یې که نه یي خبره دا ده عزیزانو چې زموږ دپاره څه کول پکار دي نفلي عبادت په نفلي عبادت کې به د الله رسول فرمایي ته به په عبادت ستړی شي الله په ثوابو ستړی کیږي نه دومره کوه چې څومره ستا طاقت دی دا د بخاري حدیث دی نفلي عبادت دومره کوه چې څومره ستا وس دی چې کوم سړی کوي هغه به ځان تر ابل افضله نه بولي او چې نه کوي و هغه ته به وایي نه چې ته ولې نه کوې خبره داسې ده عزیزانو چې په نپلي لمانځه کې عبادت کې ورچا ته اختیار دی ماښام تر سهاره ودرېږه او بیا ټوله میاشت روزې نس تا ته اجازه ده خو د الله رسول فرمایي ځان به دومره نه ستړی کوې الله په ثوابو نه ستړی کیږي ته به په عبادت باندې ستړی شې دومره کوه چې ستا په وسه ده او بیا چې کله یو سړی الله بخښي په خپل احسان او فضل یې بخښي په خپل احسان فضل او رحمت یې بخښي عائشه صدیقه ورته وایي و یا رسول الله نو ته هم د الله په فضل احسان او په رحمت جنت لرې ځې د الله رسول دا تندی داسې درې واره وویل الله ول زه به هم د الله په فضل او رحمت اوس به یو سړی وایي چې یا رسول الله د الله په فضل یو سړی جنت لرې ځي نو بیا موږ ته د عبادت څه ضرورت دی نو موږ عبادتونه هسې کوو د الله رسول فرمایي دا یې نشانه ده دا نشانه ده چې کوم سړی عبادت کوي پر دې به د الله فضل هم وي شیطان ته به لاره نه ورکوو منافق ته به هم لاره نه ورکوو چې او وایي دا دا حدیث یې ووایي راس اوس نه ورته وایي چې بس زه به لمنځونه نه کوم نه چې ته لمنځونه نه کوې پر تا د الله احسان او فضل هم چې کوې دا فضل د احسان نشانه ده چې الله رب العزت له تا سره کړې ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي یوه ورځ عائشه صدیقه وایي رضی الله تعالی زه د شپې راپورته شوم دا کرسۍ خو ورکړه دا عائشه صاحب ته کرسۍ ورکړه بس غورځوي مه ورور رسې نو عائشه صدیقه وایي دې خواته ګورې ورو دې خواته ګورې عائشه صدیقه وایي ورځ د شپې راپورته شوم چې راپورته شوم پیغمبر علیه السلام نشته چې نسته ما په زړه کې وویلې پیغمبر سم مبارک بي بيګانې خو نو وې ګوندې بل ځای خیر سات بعد پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک راغلی چې راغلی تللی و جنت البقیع لره قبرستان د مدینې چې کوم جنت دی د مدینې شریف هلته تللی و چې راغلی ما ته ویلې عائشې د شب براءت پنځلسم د شعبان
الله اول اسمان تراش څنګه د الله سره شای سيس څنګه د الله سره شای اغه سراش د الله رحمت را واخ د الله رضا را واخ د الله احسان را واخ وي الله رب العزت پداش پباندي د تمام مسلمانانو مغفرت فرمای د تمام مسلمانانو د رحمت په نظر ورته ګوري او مغفرت یې فرمای ما سیوا دو کسان یو حدیث کی راځي چې یو حسد کوي حسد او بل قاتل دی خلق وجنی دا دو الله نه بخشي حتی دا الله رسول فرمای قبیله کل په شمار دی څو رمی څو پسونه لري دا غو چې څو وړی دا څو وړی څو بیشتان دی دومره قدر الله رب العزت په داش په انسانانو مغفرت فرمای علما فرمای دغه قبیله کل چې کوم و دا بیا پسونه ډیر درلودو شل زره پسونه ول درلودو شل زره پسو هغه وړی راواخلې د وزو د راواخلې هغه څو جوړیږي دومره انسانان الله بخشي عائشه ته ویل ته په خبره په داش په څه کیږي یا نه هم په خبره یا رسول الله پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیل دا هغه شپه ده چې په دا شپه الله رب العزت دغه لیکل و ملایکو ته ورکوي چې سږ کال به په پلاني کور کې یو بچی یو هلک پیدا کیږي یا به بچی پیدا کیږي یا به پلانۍ مري او دا لیکل کیږي چې کوم سړی په سفر روان دی او د ده نوم لیکلی دی چې دا به سږ کال مري او په دغه شپه باندې د ټول کال رزق چې دی هغه ملایکو ته مطلب بجټ راواخلي هغه پیشیږي ورکول کیږي نو زه روزه په دې وجه نه سمه چې الله رب العزت په هغه لیست کې زما نه ما چې زه په روزه سره یم زما روزه یې روزه نیوانګه ښه خبره ده ثواب دی ښه خبره ده خو دا خبره نه ده چې یو سړی به خامخا ټینګټ کوي خامخا به روزه نیسي په کور کې کله کله دغه خوش سوپیان خوستا دی د بزرګۍ ډېر شوکي نو کوچنی بچی دی کوچنی بچی د کور والا د ګرد راپور خامخا به روزه نیسي ا سړی کوم د روزې نه یا ته به خامخا نس هغه چې بازار ولاړ شي هغه خپل دیګ په کړی غرمه خپل ډوډۍ وخوري دا ماشام روزه ماته د سره بیا کښې نو دوی دعا وکړي چې خدای پاک مې روزه قبوله کړي هغه زموږ غرمه لا کم نسی صحیح شو اے عیسی علیه السلام عجبه خبره کوي الله اکبر وایي ته چې روزه ونیسي نپلې دا خپل شونډان غوړوي خپل شونډان غوړوي ویلې نو په روزه کې عام طور هغه سپېری چې د خلکو خیال در باندې رانیسي چې د الله سره تعلق جوړ کړی دی په هغه تعلق کې بیا زموږ سره ریا کول کیږي وایي شونډان غوړوي موږ هغې خوا لایده شونډان داسې کړي چې ډېر روزه مې د ډېر دلته وخت ما درته ویلي ریړۍ والا ته ټماټر ریړۍ وایي سړی ورته ودرېدی دا عامې ورځې وې ټماټر ځینې اخیستل هغه به څو ورته ویل ده ویل یاره څه به کوې روزه مې هم په خوله ده ته څه ښه راسره وکړه روزه مې هم په خوله ده په ټماټرو کې څه ښه راسره وکړه ای د خدای دپاره چې نیولې وه دلته د روزې بیا دی په قدر پوه شو بیا ټماټر په ارزانه کول ای نو اوس روزه ده نو پیغمبر علیه السلام فرمایي ماته خوند راکوي چې زما نوم د لیسټه راوړي زه په روزه سره یم بیا نو ستا خپله خوښه ده ټوله میاشت روزه نیسي خاص پنځلسم په ورځ یې نیسي څوارلسم باندې یې نیسي دا اختیاري خبرې دي الله رسول فرمایي دومره وکړه چې څومره کولی شي کنه تر وسه به دې ووځي تر وسه به دې ووځي اوس نو خبره دا ده عزیزانو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام قبرستان ته ولاړئ زموږ دپاره څه کول پکار دي د شپه سفر مې رحمه الله د غمر به کو چې څومره محمد رسول الله کړی دی پیغمبر سم په دغه شپه ولاړی په نور کلو بیا نه دی تللی جنت البقیل ر قبرستان لاله دا چې دا شپه د زب ولاړس نو سړی په ژوند کې یو ور ولاړس پروا نه لري کنه چې ولاړم پروا نه لري او بل خبره دا په دا شپه باندې سړی څه شی زیات پو کې هغه څنګه خبره ده دا ټول اختیاري خبره دي کوانګم اختیار دی نه کوانګم اختیار دی تا چا تیر شپه ډیر شام پکړی واغې په چش پکړی ونه پروا نه لري هیڅ شی نشته په دې کې دا نپلی عبادت دی په نپلی کې اختیار دی نن به د چار وځي د چا بنئ نو چې نه د هغه ملامت ای چې ولې نه ا چې دا نو زبر ته وایم ته ډیره بزرګي نه کوي نه ته پر وځه شي سيږي زره په نه روزه باندې چې دا شپې د روزې نه دی زه نه سم نیولې یا به زه کمزور یم په عبادت کې به کمزور یم صحیح سلو